غریو مینی سی چه گوگونی سمتا پوتا تو بنا سپسی خرابی خراب دگست وی دیخو دا وخن دا پاگل پشا زما لزړه درته دعا خيږي دا ولي دا ولي خيږي وا وا دا وی راوړا او تعبیر بده دي سوي چې مولا صاحب جانان مړ دا ځل می تصویر ستا مکمل نکوم نو زا وا سوکي اشر ول بوزي سوک تل لخر جوړوي هر زورور د پښتنو د پاره شر جوړوي ګرانو ملګرو سلامونه مې منې کرن خانې ما او زمونږ د بندارونو په سلسله کې چې نن مونږ په پندو په دغه سیمه کې ناست یو ډېر ښکلی خواږه ملګری را سره دي او دغه بندار د پاره همداسې ناڅاپي غونه کې یو سوچ او یو فکر هم راغی زاید خاموش نه به غزل اورو زه به شعرونه ویم صاحب چې لکه زما چې دی یارانو جناب دغسې وي لکه زما چې دی یارانو جناب دغسې وي که چا ګلاب لیدلې نه وي ګلاب دغه قربان زما چې دی یارانو جناب دغه سیوی که چا ګلاب لیدلې نه وي ګلاب دغه سیوی او چې می جانان او رکیب دوانه را روان ودیده چې می جانان او رکیب دوانه را روان ودیده نو هله پوښم چې ثواب او عذاب درم وا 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 چې می جانان او رکیب دوانه را روان ودیده نو هلا پوښم چې ثواب او عذاب دغه سی وی او شوندې می وچی رنگ می زړ زړه می کباب کباب شوندې می وچی رنگ می زړ زړه می کباب کباب دی ته بلا سپځ خراب خراب دغه سی وا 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 شوندې می وچی رنگ می زړ زړه می کباب کباب ته بلا سپځ خراب خراب دغه سی وا دغه سی یو پدی خبره می یارانو چې ناراضه نشي په دې خبره میارانو می ناراضه نشي د ځینو سوالونو جواب دغه سم وا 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 ډیر علي ډیر خوله ارشاد منما چې پردی دی کمی خپل نکړو نو زه منما چې پردی دی کمی خپل نکړو نو زه که دا خکولی می ځان پسې پاګل نه کړو چې پردی دی خپل نه کړو نو ځه که دا خکولی می ځان پسې پاګل نه کړو نو ځه ډېر خکولی وا بادشاه د یوې ورځې بادشاهي راکه بیا ګوره بادشاه د یوې ورځې بادشاهي راکه بیا ګوره که پاک می نشین سترګو نه کابل نه کړو نو ځه وا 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 بادشاه بچا د یوې ورځې بادشاهي راکه بیا ګوره که پاک می نشین سترګو نه کابل نه کړو نو ځه او لږ صبر چې رنګونه د سپرلي دا ځلې راشي لږ صبر چې رنګونه د سپرلي دا ځلې راشي که دا ځل می تصویر ستا مکمل نه کړو نو ځه خاموش شعر دی که نه لږ خوټاله شه نن د ساحل صاحب په شعر کې کوم چې ستا نیمګړی تصویر کړم مکمل جانانه او د هغې شعر په خواخوا کې زاید دومره ښکلی شعر وي چې دا ځلې د سپرلي صبر چې رنګونه د سپرلي دا ځلې راشي دا ځل مې تصویر ستا مکمل نه کړو نو ځه وا ډېره مننه او دا یاد ساته بې ننګه یاره ته کوي بیا یاد کړي نا زړه کرا بهر مې د ګوګل وا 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 صاحب شعر دی چې شاعر یم د وخت په تقاضا باندې پوهېږم که وخت سره مې دا ولس بدل نه کړو نو ځه وا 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 مننه شاعر یم د وخت په تقاضا باندې پوهېږم که وخت سره مې دا ولس بدل نه کړو نو ځه وا مختره چې خاموش ستا خوږی خوږی خبرې مې لري خاموش ستا خوږی خوږی خبرې ملغدرې خاموش کوم جوړ ترن غزل وا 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 زید خاموش ډیر زیات مننه ډیر زیات خون دی کو د سایل صاحب شعر را ته پوره رایات شو چې لږ خو اټاله شه نن زما د زړه په دشت کې لږ خو اټاله شه نن زما د زړه په دشت کې چې ستا نیمګړی تصویر کړم مکمل جانانا زما پاگل جانانا کړم د پاگل جانانا نه مې پردی پردی کړی و نه د کړم خپل جانانا مننه کوم د زاید خاموش کمال شاه ورور ته په دې خپل بنډار کې په خیر علي مینا احترامات د غزل مطلب ده چې
غږ دې له خولې نه د جپا خیژي دا ولې خیژي غږ دې د خولې نه د جپا خیژي دا ولې خیژي تا پسې بیا هم زما سا خیژي دا ولې خیژي دا ولې خیژي واه مننه ته چې ماخام شي سر سر تور کړي او خیرې کړي راته ته چې ماخام شي سر سر تور کړي او خیرې کړي راته زما لزړه درته دعا خیژي دا ولې خیژي وا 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 ته چې ماخام شي ته چې ماخام شي سر سر تور کړي او خیرې کړي راته زما لزړه درته دعا خیژي دا ولې خیژي دا ولې خیژي وا مننه دلته تیار کوي مرګونه او پجار کوي ژوند دلتا تیار کبھی مرگونا او پجار کبھی جون دلتا پدار باندھ رانا خیجی دا ولی خیجی وا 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 دلتا تیار کبھی مرگونا او پجار کبھی جون دلتا پدار باندھ رانا خیجی دا ولی خیجی دغه سړی می خو خبر کړو چې لیوان دی غره کې آو دغه سړی می خو خبر کړو چې لیوان دی غره کې دغه سړی چې خامخا خیږي دا ولې خیږي وا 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 نننه دغه سړی می خو خبر کړو چې لیوان دی غره کې دغه سړی چې خامخا خیږي دا ولې خیږي او تاسو چې وای چې دا مینا دواړه نه ده تاسو چې وای چې دا مینا دواړه خې نه دا ما سره سم دار ته داخیږي دا ولې خېږي وا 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 مننه سوار مخکې هم گزار شو د بڼو لټاله سوار مخکې هم گزار شو د بڼو لټاله کمال زړه مې ورته بیا خېږي دا ولې خېږي دا ولې خېږي وا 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 کمال شاه جان ډېر زیاته مننه خپل غزل را سره شریک کو د لیو پاغه شعر کې راته شعر رایت شو چې زما یو شعر و چې سړی چې داسې سړی وویني سړی خفه شي سړی چې داسې سړی وویني سړی خفه شي په جړغوني لیوه هم باید زمری خفه شي نو مننه کومه د کمال شاه کمال د محمد ګل منصور نه به دغه ټولو ځوانانو ته دیو ته به خپل کم شعرونه ډالی کوي ونازو د الکان ونازو بخپل شعر بس دا غزل مخ لراغه چې ارمان ارمان او د مقتل پشانو ارمان ارمان او د مقتل پشانو ستا نفس کله د ځنګل پشانو په هر پړاو مې ته مزه اغسته واه واه په هر پړاو مې ته مزه اغسته مزل د عشق د منزل پشانو په هر پړاو مې ته مزه اغسته مزل د عشق د منزل پشانو هغه د ګل پشانته ورېجېدو هغه د ګل پشانته هغه د ګل پشانته ورېجېدو دا خو کېده بچ د ګل پشانته بالکل او هغه هم پوی نه و چې زړونه یې وړل هغه هم پوی نه و چې زړونه یې وړل نه هغه غلو نه د غل پشان وا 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 او نن هغه چارا ته غزل ویلې نن هغه چارا ته غزل ویلې او سوک چې په خپل د غزل پشان وا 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 ډیر مزیدار او ویلې ما دې منصور نګرم وی ویلې ما دې منصور نګرم وی دی خو د وخت نه د پاگل پشان زبا په دغه اخیرو کې د دغه بندر د دې سلسله پر غونډولو کې خپل غزل دی چې د جمی دی وګدو او یې خوش پوتا اے د جمی دی اے د جمی دی وګدو او یې خوش پوتا ستا زمانہ په دې شپو خفه کې دوت اے د جمی دی وګدو او یې خوش پوتا ستا زمانہ په دې شپو خفه کې دوت وړوکواله په دې یو خبره خو وړوکواله په دې یو خبره خو چې بزرو د کېدو د مور له لوته وړوکواله په دې یو خبره خو چې بزر او د کېدو د مور له لوته او یو سپېړه بدر کوم چې مخامخ شو یو سپېړه بدر کوم چې مخامخ شو لکه تازه څنګه پرې خو دم دې سپوتا یو سپیڑا بدر کوم چې مخامخ شو لکتا لکتا ز سنگ پرې خو دم دې سپوتا او شعر دچې زنانه دې د بهر غم په سر ناخلی زنانه دې د بهر غم په سر ناخلی شاباز لالا زنانه دې د بهر غم په سر ناخلی د سړو خبرې پرې دوه سړو ډېر زنانه دې زنانه دې د بهر غم په سر ناخلی د سړو خبرې پرې دوه سړو سړو تا
هنرپال دومره يم دای ثبوت دی منصور هنرپال دومره يم دای ثبوت دی غریو منی سی چې غوګونی سمټا پوتا هنرپال دومره يم دای ثبوت دی غریو می نیسی چې غوګونی سمټا پوتا او زه کچرته ژوند پرس نه وای کا مسله زه کچرته ژوند پرس نه وای کا مسله په والله که کته شوی دی وخ پوتا زه کچرته ژوند پرس نه وای کا مسله په والله که کته شوی دی وخ پوتا او زه کستړی که خفا او که بیمار یم زه کستړی که خفا او که بیمار یم ظاهروم یې نه داجی او نه بابوتا ځکه ستړی که خفا او که بیمار یم ظاهروم یې نه داجی او نه بابوتا او ما ته خپل ارمان را یاد شو په جړا شو ما ته خپل ارمان را یاد شو په جړا شوم شلخ باران دی زه ګورم شی بوت نو مننه کوم ستاسو ټولو دوستانو ټول راته تاند اوسئ ټول راته خوشحاله اوسئ خدای دې وکړي چې د کتابونو خاوندان شئ خدای دې وکړي چې ستاسو نه نور ملګري زده کړې وکړي د شعر دغه دنیا دې دغه لړۍ دې دوامداره وي دغه ملګري دې ژوندي وي پښتانه چې هر چرته دي خاده و آباد او بریالي دي وي محمد عمر صدیقي صاحب ته په خیرالۍ وایم خاص طور ته کوم چې موږ په خپلو شعرونو باندې ونازئ غزل دی چې ارشاد رنگونه میرا وڑی دی دا وګوره چې څنګه دی رنگونه میرا وڑی دی دا وګوره چې څنګه دی خیالونه میرا وڑی دی دا وګوره چې څنګه دی او تعبیر بد دی سوي چې مولا صاحب جانان مړ کړم تعبیر بد دی سوي چې مولا صاحب جانان مړ کړم خوبونه میرا وڑی دی دا وګوره چې څنګه دی واه یو غږ در باندې اورم په سړ باندې خوري کې سم یو غږ در باندې اورم په ژړه باندې خوریږي سم سازونه مې راوړي دي دا وګوره چې څنګه دي واه واه یار او پرون مې ستا لپاره د مالیار غلامي کړې ده قربان پرون مې ستا لپاره د مالیار غلامي کړې ده ګلونه مې راوړي دي دا وګوره چې څنګه واه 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 ډېر مزیدار پرون مې ستا لپاره د مالیار غلامي کړې ده ګلونه مې راوړي دي دا وګوره چې څنګه دي او اخری مطلب صدا صدا چې ما صدیق ستار لپاره دومره مزل وکړلو ما صدیق ستار لپاره دومره مزل وکړلو شیرونه میرا وړي دي دا وګوره چې څنګه واه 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 صدیق صاحب ډیر خپل ډیر مزیدار خدای دې وکړي چې د پښتو شعر ته ستاسو ملګری ستاسو ملګرو راتک ته خوشاله یو تاسو دې هر کله راشي مننه کوم کور مو ودان پیا وسیلی ورکتا ملک کلمه